نزدیک شدن روشن نږدې کېدل، لکه څرنګه چې زموږ د شوار نږدې کېدل دی. دغسې روشن مخابراتي شرکت د 2003 کال راهیسې خپل فعالیت په افغانستان کې شروع کړی. د هغې رئیس را په دې خوا په میلیونونو ډالرو سرمایه ګذاری په افغانستان کې کړی. دغه سرمایه ګذاری او دغه خدمت د دې نمایندګي کوي چې موږ د افغانستان د خلکو د خدمت لپاره دلته هستو. د همیش لپاره روشن خپلو مشترکینو ته ژمن دی، افغانستان راتلونکي ته ژمن دی. موږ په افغانانو باندې همیشه سرمایه ګذاری کړې ده. نن په ډېر افتخار سره دا ویلی شم چې روشن یوازینۍ کمپنۍ په افغانستان کې چې د ټول مخابراتي پروګرامونه د افغانانو په لاس باندې مخته وړل کېږي، که هغه انجینر دی، که هغه د پروډکټ یا د محصول برخه ده، که هغه د فروشاتو برخه ده، هر بخش د زموږ د کمپنۍ د افغانانو په واسطه باندې مخته وړل کېږي. په افغانستان کې که د مخابراتو پرمختګ ته وګورو یا دغه شل دېرش کلو دوهش کلونو ته وګورو، نو فکر کوم په دغه سیمه کې به دومره زر پرمختګ چا نه یې کړی لکه افغانستان چې کړی دی. لکه حاجي صاحب سفیر صاحب چې څنګه په خپلو خبرو کې وویلي، دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې زموږ هېواد په ډېر کم وخت کې په مخابراتو سکتور کې ځان د ډېرو خوښو هېوادونو سره سیال کړو. مخابراتي شبکې هم باید کوشش وکړي چې خپلمنځي رقابت ایجاد کړي. د اترا ادارې لخوا چې کوم قیمت راکړ شوی دی اوس تر ډېره حده یو سره رقابت ایجاد شوی دی. لکه څنګه چې حاجي صاحب وویلې، روشن هم دغسې یو ابتکار کړی دی چې د الفا سیم کارډ یې رئیس کړی دی چې انلیمیټډ انټرنیټ دوی ورکوي. پنج سوال و پنج جایزه. روشن در کدام سال تاسیس شده؟ شما بگوید. در 2003. 2003 جواب درست است. همکار ما برشان هم توفیه که در نظر گرفته شده برشان دادم. پنج ویژگی خاص روشن اپلیکیشن. کی میتونه پنج ویژگی اپلیکیشن روشن بر ما بگه؟ بسته دلخواه. بسیار عالی. های مخانک، تبانه و همچنان امروز سینه که جایزه میتونه. ماشاءالله بسیار خوب. چهار خصوصیت سیم کارت الفا. فقط یک نفر. اولش اینترنت نامحدود، دخایف نامحدود، سیار علی. چند نوع سیم کارت در شبکه مخابراتی روشن داریم؟ سیم کارت تجارتی، سعادت، الکام و یاران. از چند طریق بسته ها را فعال ساخته میتونید؟ 555. یکی دو دیگه از طریق اپلیکیشن روشن. دو خیلی عالی. از طریق زنگ زدن به شرکت مخابراتی روشن. توفیق آخره به دوست ما تقدیم کنید. تشکر. کور اومدن مننه. دیر خوب. پرکشی حج عمره طبقی که وعده کرده بودیم. جهت اشتراک در این پرکشی همکاران ما روی هر میز کارت های مخصوص را جا گذاشتن. از شما خواهش میکنیم روی کارت ها نام های خود، اسم خورده همراه شماره تلفنتان نوشته کنید. سالش نیست. جمشید حمیدی. او بخیر جمشید صمدی. شاپور آریایی. ماشاءالله. کورم ودان مننه. خیر حسین هر کله راشه تشکر همیشه بیایم. تل دی افغانستان ژوندی دی افغانستان. مننه.